الحمد لله يا رب على هاي النعمة، على نعمة الصلاة في مكة المكرمة، على نعمة العمرة. الحمد لله يا رب إنك أكرمتني بالصلاة بالمسجد الأقصى، وأكرمتني بالعمرة يا الله، واكرمني بالحج يا الله، اكرمني. تاسو د دې جنۍ خبرې واورېدلې، تاسو د دې مخ ته وګورئ، د دې دا مخ چې کومه دی دا خراب شوی دی. پته نه لګي چې دا به په پیدایشي داسې وي که څنګه. خو یو میسیج درله ورکوټه غونډه کې در کوم، دا ویډیو به سره پوره شریک کوم هم، او ما ویل چې راشه تاسو سره یو میسیج شریک کړم. دغه ورکوټه غونډه کې میسیج به په ځان باندې پرځوئ او دا به د ټولې دنیا ته رسوئ چې دغه موږ نه دغه بغض او دغه کینه ختمه شي. موږ د دغه شانتې خلکو سره په طالب باندې روټۍ نه خورو، موږ د دوی سره بغض او کینه ساتو. موږ دا ښه خچن خلک دی، خو خبر نه یو چې دا الله ته ډېر زیات نږدې دي. کتونکو څنګه چې د جنۍ د الله پاک شکریا ادا کړله، همدغه شانتې د الله نه دې سوالونه منتونه کول چې الله ته ما خپل کور ته بوځي. دا خلک الله پاک ته ډېر نږدې دي، ځکه دغه خپل کور ته رابللي دي، راغوښتي دي. د دې دا سوال کړی دی چې خدای پاکه زه ستا ډېر شکریا ادا کوم چې زه تا نن راوستم او د خپل کور کې دی دا دې رانصیب کړو د خپل کور. او بیا چې کومه دی نو زموږ دپاره هم یو سوال کړی دی چې یا الله ته دغه خلک ټول دې ځای ته راولي، دا ډېر پاک ځای دی، دا ډېر ښکلی ځای دی او دا ځای د هر چا نصیب کړي. نو کتونکو چې دا خلک چې کوم زموږ په معاشره کې دي، داسې خلک چې موږ وایو چې دا خچن دي، دا چړیسن دي، دا مردار دي، د دوی په مخ باندې دانې دي، د دوی خوله ورانه ده، د دوی مخوکه ورانه. ولې الله پاک تا سره داسې نشي کولی؟ که الله پاک وغواړي تا سره څه نشي کولی، خو نه، الله پاک غفور دی، الله پاک رحیم دی، الله پاک قهار او جبار نه دی. الله پاک په خپل انسانانو باندې په خپل مخلوق باندې رحم کوي. موږ دغه خلکو نه د کرکه ونه کړو، موږ دغه خلک خپل سینې پسې جوخ کړو، موږ دغه خلکو ته سپکاوی ونه کړو، موږ دغه خلکو ته سپک نظر ونه کړو. ګینې الله به چې کوم دی موږ نه هم دغه څیزونه احساس کړي. میسیج مې په دې توګه باندې درکو چې آیا تاسو داسې ونه کوئ چې یاره یو سړی دی ستاسو په وجه باندې د هغه ځای نه پاسي، یا چې کوم دی د هغه زړه ته درد ورسي، یا چې کوم دی نو هغه خفه شي او هغه د خپل خدای نه ګیله ونه کړي، هغه چې خپل هغه داسې ګڼئ چې هغه خدای پاک ته ووایي چې یا الله زه ډېر زیات ستا شکرګزار یم چې په دې حال خو دې پیدا کړی یم که نه. یا الله پاکه زه ستا نه ډېر زیات راضي یم چې یا الله کې به م داسې پیدا کړی یم چې ما نه خو خلک کرکه نه کوي که نه، ما ته خلک رانږدې کېږي، ما له مینه راکوي، ما د ځان نه جدا کوي نه. نو دغه ورکوټه غونډه کې میسیج مې درکوو چې دا د خپلو کتونکو سره اورېدونکو سره شریک کړم، او دا یو پیغام مې درته شریکو چې دغه شانتې خلکو نه کرکه ونه کوي. چېرته چې موږ د ځان ډېر خیال ساتئ، دا ویډیو ثواب په نیت باندې شیر کړئ. د لوی الله په